السلام علیکم دوستانو، امید لرم روغ جوړ او د ژوند د رنگینونو به خوندونه اخلي. دوستانو نن را سره د پښتو یو مشهوره او قابل فخر فنکار نازی اقبال په لاین برازي هغه سره به خبرې اترې کړو. خو د دې نه مخکې دا ویډیو چې کوم ده دا د جست پرفن دپاره ده، دا کال چې کوم دی د مزاق دپاره ده به بالکل سیریس نه اخلي. او که سوری سیریس اخلي نو دا د هغې خپله مرضي ده. نو ویډیو مکمل وګورئ چې تاسو پرې پوه شئ. نو نازی اقبال د موږ سره په کال راله، نازی اقبال زموږ سره په لایو کال راله. نازی اقبال السلام علیکم، تاسو ته په خپل چینل کې هرکلی وایو. وعلیکم السلام، مننه جی، تاسو ښه یې؟ ټیک ټاک یې؟ نازی اقبال دا راته ووایه چې اوس موجوده وخت تاسو چیرته یې؟ لندن کې یم فلحال. نازی اقبال دا راته ووایه چې تاسو د بچو سره چې کومه فیخه راغلې وه هغه سایډ ته خو موږ نه ځو، ټیک ده؟ خو تاسو څه غواړئ چې ستاسو د بچو نه په مستقبل کې یا په فیوچر کې څه جوړ شي؟ زه غواړم چې زما ماشومان ښه تعلیم وکړي او دې فیلډ ته رانه شي. زما کوشش همدا دی چې زما ماشومان څوک ډاکټر جوړ شي. زیات تر مې کوشش دا دی چې ډاکټران جوړ شي چې په خپل ملک کې خدمت وکړي. او د دین علاوه زموږ په چینل باندې چې کوم ستاسو مینوال دي هغوی ته به تاسو څه میسج ورکوئ، څه پیغام به ورکوئ؟ ما ټول مینوال چې کوم دي ما ته هم ډیر ګران دي، او ټول مینوال ما ته ډیر ګران یې. زه تاسو ټولو پښتنو افغانانو ټولو مینوالو سره، که اردو زبان والا دي که پښتانه دي که افغانان دي، چې څوک زما مینوال دي او ما اوري ما زما آواز خوښي، زه د ټولو ډیره شکریا ادا کوم او ټولو سره ډیره مینه لرم. سواد کې خو به هم موسم اوس یخ وي، همدلته گزار حال غوندې دی، گزاره کوي. خفه کېږې نه، دا موبایل هم لږ سیده کوي که نه، اسې کوک کو غوندې ښکاري نو وران غوندې ښکاري، نو لږ یې سیده کوي. ښه، اوس صحیح شو؟ او ټیک شو. خو خپلو افغانانو مینه والو ته به څه پیغام ورکوئ؟ کوم چې زموږ په چینل باندې دي نو هغه افغانانو ته به تاسو څه میسج ورکوئ؟ هغو ته هم څه ووایئ که نه هم به هم ستاسو انتظار کوي. ټولو افغانانو ته هم ډیر سلامونه، او ټولو افغانانو ته د اشرف غنی بابا د ګټې هم ډیر ډیره مبارکي وایم. صحیح ده. خو ستاسو کومه یو سندره ډیره زیاته خوښه ده؟ هغه راته لږه زمزمه کوي. فیورټ سانګ ستاسو کوم یو دی؟ هغه راته لږ زمزمه کوي پلیز. زما دا سندره خپله ډیره خوښه ده، دا مې د تیرا ګلونو البم کې ویلو. جانانا راشا په تیرا کې رنگینی شوې، جانانا راشا په تیرا کې رنگینی شوې، ونی د غزانو را خوری شوې، ونی د غزانو را خوری شوې. ډیره زیاته مننه، ډیر خوند یې وکړو. خو زه خو وایم چې یو بله سانګ راته زمزمه کوي نو ډیر به ښه وي. حاجي ښه، کومه سندره درته زمزمه کوم؟ بس تاسو چې کومه یوه خوښه وي که نه، د خپلې خوښې سانګ راته زمزمه کوي. دا زما یو بله سندره ده، دا هم تاسو ډیره خوښه کړې وه، دا به درته زمزمه کوم. سره لپټه مې نظرانه منلي، هی سر لپټه مې نظرانه منلي، یو مې خسته تورا جوړا منلي، هی سر لپټه مې نظرانه منلي، یو مې خسته تورا جوړا منلي، کخدې زما کړې پور بل کې بغلو نا کېږدم، دستا د پار ز پکم بابا لاسونه کېدم، او لاسونه کې. ډیره زیاته مننه، ډیره زیاته مننه. او که خوښه مینه مسافرو ته هم یوه ټفه ډالۍ کوي، ځکه چې مسافرۍ کې بهی که نه، نو هغو ته هم یوه ټفه ډالۍ کول ضروري دي. دا ټپه به درته ووایم د ټولو مسافرو ته. هی مسافر دې ډیره وکړه جار مسافر جانانا، رب دې ثواب د خپل وطن وکړه میانا. سفر خو ډیر خفه دي، ډیر پټنشن کې، ځکه چې د کلي نه بار دي که نه. ما ته پته ده چې مسافر ډیر ټینشن کې دي، ډیر خفه دي. مه خفه کېږئ، کوشش وکړئ چې خپل وطن ته لاړ شئ، الله مو ثواب وکړه.
پتلو تلو کې خپل مینوال د څه پیغام ورکوي کو څه پیغام ورکوي نو ورکوي وته اګانو کې می یاد ساتي زبا مهم دعاګانو کې یاد ساتم ان شاء الله تر بل ملاقات پورې زه تاسو نه اجازه غواړم د الله پامان د خپل ځان ډیر خیال ساتي د الله پامان دونکو دا ناز اقبال چې ما ته کال نو کړي دا کال ما ایڈیٹ کړو جسٹ فار فن د فر د مزاق د فر د خندا د فر انٹرٹین کول د فر په ویډیو کو خوشی نو لایک کړو په چینل نیو یی نو چینل سبسکرایب کین او په کمنټ کې راته خامخوي چې دا سی په ویډیو د چسر ایڈیٹ کما تھینک فار واچنگ دس ویډیو